په خونځي کې دي، خو د درس ورکولو لپاره نه دي ورغلي. د کابل د حبیبي لیسې د ښوونکو دې ډلې میاشت کېږي چې کار بندیز کړی، له حکومته د ځان لپاره اسانتیاوې غواړي. د ښوونکي پرته له بستونو څخه د ترفیع اجرا کېدو دی، بله د معاشونو او مسلکي امتیازاتو زیاتوالی دی، او بله د درسي ښوونکو درسي ساعتونه کموالی دی، د څلورویشتو نه اتلس نه تر څلورویشتو. د زده کوونکو څلور میاشتنیو ازموینو ته ایله څو ورځې پاتې دي. په همدې دلیل د ځینو ښوونځیو ښوونکو کار بندیز پای ته رسولی، بې له دې چې حکومت یې غوښتنې ومني. څلور میاشتنۍ ازموینه ده، موږ ویل چې دا اعتصاب باید ختم کړو، زده کوونکي ښوونځي ته راسي او دا خپل درسونه مخکې بوزي او ازموینه هم واخیستل شي. د افغانستان د پوهنې وزارت ژمن دی چې د دغو ښوونکو هغو ټولو ستونزو ته به د حل لاره ګوري چې دمګړی ورسره دوی مخامخ دي. اوس هم د ځمکو ویش چې یوه غوښتنه د دوی هغه روانه ده، چون موږ دوه لکه ولس زره شاوخوا معلمین لرو، په یوې ورځ یا په یو میاشت کې یا په یو کال کې دا ممکنه نه ده. د دوی د ترفیعاتو موضوع مطرح شوې ده، قانون کې به تغییرات راځي. افغان ولسمشر محمد اشرف غنی واک ته د رسیدو په لومړیو ورځو کې ویلي چې د ښوونکو د ژوند ښه والي لپاره به لاس په چاره کیږي. که څه هم په افغانستان کې تعلیمي بهیر ډیر ځله د مناسبتي رخصتیو له امله ټکنی وي، دا ډول کار بندیز هم د زده کوونکو له ښوونیز ژوند سره ناوړه اغیزه کولی سي. شازیه حیا، بی بی سی، کابل.